بسم الله الرحمن الرحیم د شرق اړو تلویزیون او د نرګس رادیو خلمن لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم سهار مو نیک مرغه پام وکړی دې مهال سو مهم خبرونو ته ویان فرید الله صاحب زده خودتون مخکې د سو مهم خبرونو لنډیز د پاکستانی بریدونو له امله د لالپورې لسګونه کورنۍ کوچېدلې کاندید وزیران او د ملي امنیت کاندید رئیس ولسي جرګې ته پرېنښودل شول پر باګرام هوایي ډګر برید کې څلور افغان سرتیري وژل شوي او یو چورلکه سوځېدلې ده او دا هم بشپړ خبرونه ولسي جرګې درې کاندید وزیران او د ملي امنیت ریاست کاندید خپلې غونډې ته ونه منله او ویې ویل چې دغه کسان باید ولسمشر او یا د هغې یو مرستیال جرګې ته معرفي کړي ولسمشر حامد کرزي د یو ځانګړي فرمان له مخې بسم الله محمدي د ملي دفاع وزارت مشتبه پتنګ د کورنۍ چارو وزارت حاجي دین محمد د سرحدونو قومونو او قبایلو وزارت او اسدالله خالد د ملي امنیت لوی ریاست ته نومولي دي دغه کسان د پارلماني چارو وزارت څو ورځې مخکې د یو مکتوب له لارې ولسي جرګې ته ور وپېژندل د افغانستان د اساسي قانون له مخې یاد کاندید چارواکي اړ دي چې د دغې څوکیو د ترلاسه کولو لپاره د ولسي جرګې د باور رایه ترلاسه کړي ټاکل شوی وه چې دغه کاندید چارواکي په همدې موخه د ولسي جرګې فوقالعاده غونډې ته معرفي او خپل پلانونه جرګې ته وړاندې کړي دغه کاندید چارواکي ولسی جرګې ته ولاړل او د پارلماني چارو وزیر همایون عزیزی هم ورسره وو تر څو جرګې ته یې ور وپیژني خو ولسی جرګې ونه منل د ولسی جرګې رئیس عبدالرؤف ابراهیمی وویل چې د دې جرګې د کورنیو دندو د اصولو له مخې د وزارتونو او لوی ریاستونو لپاره نومول شوي کسان باید ولسمشر او یا د هغې یو مرستیال جرګې ته معرفي کړي د ده په وینا جرګه نشي کولی چې خپل اصول مات کړي او د دغو اصولو په موادو کې بدلون راوستل د جرګې د دوو سلسو د غړو رای ته اړتیا لري دا په داسې حال کې ده چې د جرګې ځینې غړو وویل چې یاد کاندید چارواکي باید غونډې ته منل شوي وایي ننګرهار پر لالوپورې ولسوالۍ کې د پاکستاني پوځ د بریدونو او ګواښونو له امله د دې ولسوالۍ 15 کورنۍ نورو سیمو ته کډه شوي دي د یادې ولسوالۍ د پراختیایي شورا رئیس ملک درویش خان وویل چې د پاکستاني پوځ د بریدونو له امله بېلابېلو سیمو یو شمېر کورنۍ د دغې ولسوالۍ چکنور مومند درې ګوشتي او کامې ولسوالۍ ته کډه شوي دي همدارا ځینو سرچینو چې د نوم له ښودلو یې ډډه کوله وویل چې له کوچني اختر راهیسې پاکستاني پوځیان د لالپورې پر بېلابېلو سیمو د توپچي بریدونه کوي د ملک درویش په وینا د ده د معلوماتو له مخې په تیرو دوه ورځو کې 15 کورنۍ کډه شوي دي نوموړي زیاته کړه چې له دوو میاشتو راهیسې پاکستاني پوځیان د سیمې د خلکو کورونه په توپونو ولي خو ځاني زیانونه یې نه دي پېښ کړي د لالپورې ولسوال قیوم خان شینواري وویل چې د یعقوبۍ له سیمې څخه د پاکستاني مرمیو د لګېدو له امله 10 کورنۍ راوتلي دي د هغه په وینا دغو خلکو ته پاکستاني پوځیانو خبر ورکړی و چې له یادې سیمې څخه د کورونه وباسي چې دوی پرې بریدونه کوي نوموړي زیاته کړه هغه سیمه چې کورونه پرې آباد شوي دي د لالپورې خاوره ده خو د غره په سر یې پاکستاني پوسته پرته ده د باګرام پر هوایي ډګر په راکټي برید کې یو چورلکه له منځه تللې او د افغان امنیتي ځواکونو څلور تنه وژل شوي او څلور نور ټپیان دي د پروان ولایت امنی قمندان مل پاستول محمد اکرم بیگزاد وویل چې دغه راکټي برید د باګرام هوایي ډګر لوی لویدیځ لوري ته شوی دی د بیگزاد معلوماتو له مخې افغان امنیتي ځواکونه د دغه هوایي ډګر له لارې د پروان کوه حسابي ولسوالۍ ته له بهرنیو ځواکونو سره د ګډو عملیاتو د ترسره کولو په موخه روان و چې دغه برید ترسره شو د ده په وینا افغان ځواکونه د بهرنیو ځواکونو اړوند چورلکې ته پورته شوي وو چې تر خوا یې راکټ ولګېد د سرچینې د معلوماتو له مخې په دغه برید کې د ملي امنیت درې کسان او یو پولیس وژل شوی او د پروان د لوی لارې قمندان سمونوال محمد غیاث په ګډون څلور پولیس ټپیان شوي دي سرچینې زیاته کړه چې یاد چورلکه هم سوځېدلې او له منځه تللې ده هغه وویل چې دی د بهرنیو ځواکونو د مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه لري بهرنیو ځواکونه هم تر دې دمه په دې اړه څه نه دي ویلي خو طالب ویان ذبی الله مجاهد وایي چې د بګرام هوایي ډګر درې ځلې د سکر 20 توغندیو تر برید لاندې راغلی چې له امله یې امریکایانو ته د سر او مال درانه زیانونه اوښتي دي چارواکي وایي چې د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ کې د عملیاتو پر مهال یو طالب قمندان وژل شوی او څلور وسلوال نیول شوي دي د خوږیانو ولسوال حاجي سید رحمان وویل چې د دغې ولسوالۍ د پیرخیلو په سپین راغه سیمه کې د افغان او بهرني ځواکونو په ګډو عملیاتو کې یا طالب قمندان شیرزا خان وژل شوی او څلور ملګري نیول شوي دي
نوموړي زیاته کړه چې په دغو عملیاتو کې د دوی سرتیرو او ملکي وګړو ته مرګ ژوبله نه ده اوښتې. په ختیځ کې د ایساب ځواکونو مطبوعاتي دفتر ومنله چې په سیمه کې عملیات شوي او افغان ځواکونو یو تن وژلې او څلور یې نیولې دي، خو سرچینې وویل چې په دغو عملیاتو کې ایساب ځواکونو ګډون نه و کړی. د ننګرهار د والي ویاند احمد ضیا عبدالزی وویل چې قومندان شیرزاد خان په خوږیاڼو ولسوالۍ کې د طالبانو نظامي قومندان و. د هرات د کشک کهنه ولسوالۍ د سیمه ییزو پولیسو قمندان له څلور ملکي کسانو سره په یو ځانمرګي برید کې ووژل شو او شپږ تنه نور ټپیان شول. د هرات د امنیت قمندانې د امنیت آمر مل پاسوال عبدالحمید حمیدي وویل چې دغه برید د کشک کهنه ولسوالۍ د مرکز په یو دوکان کې رامنځته شو. هغه زیاته کړه چې ځانمرګي برید کوونکی پلی و او کله چې د سیمه ییزو پولیسو قمندان ارباب حکیم له یوې امنیتي غونډې راووت او یو دوکان ته ننوت، ځان یې هغه ته نږدې والوزو. حمیدي وایي چې په دې پیښه کې ارباب حکیم له څلورو ملکي کسانو سره ووژل شو او شپږ نور ملکي کسان ټپیان دي. امنیتي مسؤلین د دغه برید پړه پر وسلوالو طالبانو اچوي، خو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د امریکا دفاع وزیر لیوان پنیټا د افغانستان له ولسمشر حامد کرزي سره په یو تلیفوني اړیکه کې د باګرام زندان د سپارل کېدو په اړه خبرې وکړې. په پینټاګون کې د امریکا دفاع وزارت سرچینې وایي چې دا ټلیفوني اړیکه په دوستانه چاپیریال کې نیول شوې وه او دواړو مشرانو د هغه هوکړه لیک په اړه خبرې وکړې چې افغان حکومت ته د زندانونو د چارو د سپارلو په اړه تیر کال لاسلیک شوی و. د دفاع وزارت ویان جارج لیټل له خبریالانو سره د خبرو پر مهال د بګرام د زندان د سپارلو پروسه مهم ګام وباله او زیاته کړه امریکا ژمنه ده چې د شوي تړون له مخې نور زندانیان هم افغانانو ته وسپاري. د بګرام زندان چارې د یو سمو پترس کې افغانستان ته لازمو جنجالونو ورستا وسپارل شوې. د ننګرهار پانتون مشر وایي چې پراتلون کې وخت کې به د خونې او روزنې او طب پوهنځي به په پانتونونو بدل شي. د ننګرهار پانتون مشر وایي چې پراتلون کې وخت کې به د خونې او روزنې او د طب پوهنځي به په پانتونونو بدل شي. نوموړي دغه څرګندونې په هغه غونډه کې وکړې چې د ننګرهار پوهنتون استادانو او محصلینو د نوي تعلیمي کال په اړه جوړه شوې وه. ډاکټر محمد صابر مومن زیاته کړه چې په دې غونډه کې د پوهنتون نظم، ډیسپلین او درسونو د ښکېدو په اړه د استادانو او محصلینو سره خبرې وشوې. نوموړي وویل دوه نوي پوهنځي ژورنالیزم او ساینس فعال شوي دي چې په 1992 کال کې د ښوونې او روزنې پوهنځی به په پوهنتون بدل شي او همدارس په 1993 کال کې به طب پوهنځی په طبي پوهنتون بدل شي. د ننګرهار پوهنتون د تعلیم او طبي پوهنځی به په 1992 کال کې پوهنتون ته ارتقا وکړي او د دې منظوري د وزارت نه راغلې ده او داسې امیدواري لرو چې په 1993 کال کې د طب پوهنځی هم زموږ پوهنتون شي. د یادونې وړ ده چې د ننګرهار پوهنتون د هیواد د لویو پوهنتونونو څخه شمیرل کیږي چې اوس مهال د 3000 په شاوخوا کې محصلین په بیلابیلو پوهنځیو کې په زده کړو بوخت دي. سیمه چارواکي وایي چې په فراه ولایت کې وسله والو طالبانو دوه پولیس ځای پر ځای او درې نور یې له تختولو وروسته وژلي دي. دغه پیښې په پشروت او خاک سفید ولسوالۍ کې رامنځته شوې دي. د پښترود ولسوال غوث الدین وایي چې طالبانو د دې ولسوالۍ د حجی آباد په سیمه کې د پولیسو پر رینجر موټر برید وکړ او دوه پولیسي ووژل. هغه وویل چې وسلوالو درې نور پولیس د هغوی له وسلو او رینجر سره یو ځای له ځان سره بوتلل چې مړی څو ساعته وروسته د خاکې سفید ولسوالۍ د قلعه نصرالله په سیمه کې وموندل شول. د فراه د ولی ویان عبدالرحمن ژوندی هم په پشترود کې د پولیس سود پر رینجر موټر د برید خبر ورکړل، خو وی ویل چې په دې اړه زیات معلومات نه لري. طالب ویان قری یوسف احمدی وایي چې دوی درې پولیس په پشترود ولسوالۍ کې وژلي او درې نور یې تښتولې دي. امریکایي څارونکي وایي چې د القاعده مشر ایمن زواهری په یو ویډیو کې د لومړي ځل لپاره د خپل مرستیال وژنه تایید کړه. د القاعده مشر دغه وروستۍ ویډیو د سپتمبر د 12 نیټې د تروریستي پیښې د 12 کلیزې پر وخت خپره شوه.
د القاعده د مشر ویډیو 15 سلويخ دقیقې ده او په تیرو دریو میاشتو کې لمړنۍ ویډیو ده چې د ایمن زواهری لخوا خپره شوې ده. په ویډیو کې ایمن زواهری وایي چې د مرستیال ابو یحیی الليبی د جون پر سلورمه نیټه په وزیرستان کې د امریکایي بی پیلوټ الوتکې په برید کې وژل شوی دی. ابو یحیی الليبی په نړیواله سطحه د القاعده شبکې لپاره په تبلیغاتي مسایلو کې یو متفکر شخص او پلان جوړونکی ګڼل کېده. د القاعده شبکې لپاره د اسامه بن لادن تر وژلو وروسته د ابو یحیی یا وژنه یو ډیر سخت گزار دی. د القاعده شبکې مشر اسامه بن لادن پروسه کال د مې په میاشت کې د پاکستان په ایبټ آباد کې د امریکایي ځانګړو قواو په حمله کې ووژل شو. د ایمن زواهری سب شوی ویډیو د دوشنبه په ورځ جهادي ډلو ته لیږل شوې ده. امریکایي سارونکي وایي چې د ویډیو ترجمه شوی متن کې د سپتمبر د 11 نیټې د تروریستي پیښې د 11 کلیزې په اړه په مستقیمه توګه سند ویل شوی. ایمن زواهری په دې ویډیو کې د امریکا د جمهور رئیس باراک اوباما پاړه وای هغه د انتخاباتو پر وخت دروغ ویلی وو. قرمن لیدن کاوریدن کو سم پام کړی اوسو سیمایزو خبرونو ته. امنیتی موظفینو په ننګرهار ولایت کې دوه تن غلا نیولی او د یو شمیر موټرو تور شیشي سپینې کړی دی. د امنی قومندانۍ څخه په ورالېګل شوی خبر پاڼه کې ویل شوی چې د څلورمې امنیتي حوزې موظفینو دوه تن غله چې له یو کور څخه یې غلا کوله بالفعل نیولي چې قضیې د جنایي جرمونو سره د مبارزې په مدیریت کې د څېړنې لاندې ده. بلخوا د یو منظم ګډ پلان له مخې د پنځګونو امنیتي حوزو او ترافیکو مدیریت موظفینو د ښار په بېلابېلو برخو کې د پلټنې پر وخت د څلور دېرش هغو ارادو موټرو چې شیشې یې تورې وي د قانون د حکم سره سم سپینې کړې او یو شمېر له قانون څخه سرغړوونکي 9400 افغانۍ نقدي جریمه کړې دي. په رهبان مارکیټ کې شپږ کلنې ستونزې د حل پریکړه لیک د جرګې سپینګیرو لخوا اعلان شو. په دغه غونډه کې چې د ځینې مارکیټونو مشرانو صنفي اتحادیې غړو او مدني ټولنو استازو برخه درلوده د کلام الله مجید له تلاوت وروسته د غونډې ګډونوالو ته د دغه صنف رئیس حاجي شکرالله جلندری د غړو په استازولۍ مبارکي وویله او دا غونډه یې د خیر او برکت غونډه وبلله. نوموړي زیاته کړه د تیرو شپږو کلونو حقوقي دعوه د دوکاندارانو او ملکیت د خاوندانو ترمنځ موجودیت درلود چې موضوع د تجارتي محکمې څخه بیرته سپینګیرو ته استول شوی وه. او نن د ډاکټر صاحب نجیب الله، حاجی اکبر، ډاکټر صاحب اشرف، مولوی صاحب فضل رحیم او زما په شمول دغه کړکیچ ته د پټکې کې خودل شو. غونډې ته حاجی نجیب الله صاحبزاده پریکړه لیک ولوسته او د اضافه کړه چې د مدني ټولنو او ولسی مشرانو همدا ګټه ده چې که د خیر پر لوري قدم ږدي الله جل جلاله ورته د صلح او احسان د پریکړې توفیق ورکوي. نجیب الله صاحبزاده له دواړو جانبینو وغوښتل چې خپلې کوچنۍ ګټې باید د خپلو اخروي او لویو ګټو په خاطر قربان کړي او د مشرانو پریکړې ته په درنه سترګه وګوري او په راتلونکي کې له ټولو ګډونوالو وغوښتل چې د خپلو ټولنیزو ستونزو د حل په موخه یو بل ته لاسونه ورکړي او تنها دې ته پرې نږدي چې څوک به راځي او زموږ مشکلات به حلوي. د شرق اړیو تلویزیون او د نرګس راډیو خدمه لیدونکو اوریدونکو دا د دې مهال خبرونه. له ملتیا مننه. خط او بریلی اوسئ. د الله پامان.